أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم د ټول ناول چې څونه مشران کشران ځوانان ممزولي هغه ټولو ته زما له طرف نه السلام السلام علیکم ورحمة الله وبرکاته. یو شاعر وایي قاتل مړ مې کا خدا مې په تندي ولیکا قاتل مړ مې کا خدا مې په تندي ولیکا سر مې دې پرې کړو په دې چې سر یې نه ټیټو. زما د قوم مشرانو کشرانو شازلمو یقینا چې موږ څونه ستونزې او تکلیفونه وینو او لیدلي دي خو چې دلته د قوم خلق او دا سپینګیري او دا اتفاق وینو نو زموږ هغه ټولې ستونزې او تکلیفونه ختم شي. نه دا چې کومه غونډه ده دلته دا قوم راوتی دی او نور هم راروان دی او راځي موږ سره به رابطوکې دي ډېر خلک بلکې د صافي نه نه د مومن نه هم خلک راروان دي. د دې یو مقصد دی کما واقع چې شوی ده یا کما دغه عمل چې شوی دی چې زموږ د قوم ځوانان مشران دا انتظامیه ذلي انتظامیه د باجوړ انتظامیه ته حواله کړي دي دا د دغه خلاف راوتی دي او د دغه مذمت کوي او شدید الفاظو کې دغه مذمت موږ کوو په وجه د دې چې دا واقع کوم شوی دا یو واقع ده او هغه یو واقع په یو ټیم باندې شوی دا او دا هغه په یارې دوه درج شوی دي یو په ضلع باجوړ کې درج شوی یو په ضلع مومند کې درج شوی. خاوره چې کومه ده هغه د مومند خاوره ده. ما په خپله باندې په ذاتي خود د ډېرو ملګرو کم خلک چې په قانون باندې پوه دي دغه ډیر ملګرو سره رابطه وکړو د یو کس نه رای وانخته ډیر ملګرو نه رای واخیستی او صرف د دې لپاره مې واخیستی چې موږ په دې شي پوه شو چې دا ولې داسې کیږي. څونه چې پوهان دي او په قانون پوه خلک دي هغه ټول وایي چې دا یو غیر قانوني عمل شوی دی. یو ټیم باندې او په یو واقع باندې په دې باندې چاته هم دوی پیار نه کیږي د دې دای په یاد څنګه کړی خو دې یو مثال زه در کوم. دا د امریکا یو کس یو ماشوم هغه د امریکا یو دا یو ریل صحیح ستوري ده حقیقت ستوري ده چې په هغه کې د امریکا یو ماشوم و هغه هغه برتانیا ته ولېږو هلته چې ولېږو نو په هغه باندې هغه ځای کې د هغه دپاره سفارش وکړو په هغه برتانیا چې کوم پوځ دی په هغې کې هغه برتي کړو سپی برتي کړو سپی بیا د امریکا د سی آی ای چې کوم دی هغې د هغې دپاره سفارش وکړو چې دا پروموټ شي. مخکې تلو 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 هغه یو افسر جوړ شو او هغې امریکې والا سی آی ای والا سفارشونه کول او هغې په خپله باندې لګیا وو او هغه ته کار چې کله افسر جوړ شو هغه ته یو کار والا کو چې ته به نور هېڅ هم صرف به دا کار کې چې یو اداره ده د هغې مشر چې ته لګې هغه به ته نه اهل لګې په میرټ باندې به نه لګې په قابلیت په بنیاد به نه لګې چې یو اداره ده د هغې مشر به ته لګې ته به هغه اهل کس نه لګې نه به هغه به هغه کار کوو چې ادنا اهل کسب د ادارې مشر ولګو لاندې اداره به اټومیټیکلی تباه شو. دغه شان دلته موږ سره روان دي او څنګه چې د یو کور مشر چې کوم دی هغه اهل نه وي نه اهلي نو هغه لاندې کور ټول سیستم ګډوډي او دا وایم پوهان چې کله ته یو ډپارټمنټ یا یو اداره تباه کړې نه د هغې مشر نه اهل ولګو نه دا هغه کار دغه و نه دغه شان ته دلته پاکستان کې موږ سره روان دي او بیا خاص کر په ضلع مومند کې چې کوم افسران لګولي دي دا خو د ټول قوم ته پته چې دا نه اهل دي چې نه اهل دي لاندې سیستم خو به تباه کوي که نه او همدغه شان یې رانیولی دی تباه کېږي. اوس په یو واقع باندې او په یو ټیم باندې او خاوره د مومند او تپې دوه پیارې کې هلته هم کې او دلته بیا چې کومې دبې پکې لګېدلې کمی دبې په کې لګې دي پاکه د پوکي پرون دا ام دغه کوټ زمانہ تو کړه اخی ته زمانہ تور کو د چ په یو ټیم یو واقع شو یو یو دوی په اړه تا کټل د دبې په کې سیمې ته بدلې په کې دي نو که چېرته ول بدلې وې نو موږ وایو چې چلو وري تا خو نو کون د توحید د عدالت توحید تاسو مخبره باندې راغلی
من خود عدالت توهین نکو توهین دقا خلق پخبره کی چه تاور نوز زمانه توار کوفا دفا آقا دفا کی اول لکس آف پاسی پیام نیسی نداغی من مزمت کوو پا در عمل باندی خفای و من طول قوم بدی خفای او ندیز من دی جذباتو سر تو قلوبی کی او ندی دا وای چی ار دا قوم و دا خلق نپویی مجبور قیب دینا چه دینا مخ که منگا دیر سوکو خو دا ورته وایي چې خپل قانون وپېژنې او په قانون باندې په کار دی چې تاسو لاړ شئ او په هغې باندې عمل وکړئ او نن دې ټول قوم دا وښودله چې دا یو کس نه دی او نه په دې باندې او څو کسان خفه دي ټول قوم په دې باندې خفه دی یو بله زمونږ تقریبا په دې واقع کې شپږ اته یا لسو پورې کسان چې کوم دی زخمي د هغې بار بار منگا دی پیام لپار درخواست دور کول چیرا داز منگ کسان زخمین دی دا تا دی پیار ہوگا ناحل خدا خلق سکر دیزی تا افتا دا سی سبوتون دی چی دا کارا دی او تا ستولو تا معلوم دی منگ ورطای چیرا زمنگ دا خلق زخمین دی او کارا زخمین و اسپتالون رو ندی رو ہوئی چیز دی پیار ہوگا تر ننا پوری داغی پیار ندی اکارتی او بل طرف دا یو کس دغلتا وقتی سنوبر ذکر وکو یو مازوره دوبادار چه آغا دغرن کانه را پتاو کانه را پغلای راولو غیر قانونی راولو او آغا کانه لانده دچا چیو آغا قوم ونی و والده کس کو اگاڑی خالی کلا پاپل او رس پاک تکی چه دم پیسو بزور بانده پاغی کی پیار شوی دی بلا سو کسانو بانی پاغی کی پیار شوی او کس غلا کانی را ہو دا غلو دپارا دچاچ حق دا غبان دی پیار کی او دلتا من چلی سوی ہو چی ارز من سر ظلم ہو شو دا قوم ذلیل شو دی قوم سر تاو زیتے ہو کو زمنگا زخمین دی خکارا زخمین دی دا غی پیار نکی دا غی مین وجہ دا لچی داخل خلق ناحل دا خلق چکم دی دا ناحل دی دا پوئی گی نا او یا پیسی پیجنی صرف پیسی بلی چکن پیجنی لہذا زمنگا دلتا دیرو کسانو پی جیلونو بانے خبر وکلی زخو داویم چی دلشانا کم منگا دا جیل کل چی پنمڑے ورز بانے منگ راوتی نمنگا دیتا ذہنی تاور تیارو چی منگا با جیل تمزو منگا با تکلیفم تیرو پا منگ با یو سڑے گزارم کئی خو منگ با پورا منسیو تشدود با نکو که جیلون تا منگ خالک تیری او پا دغی بانده منگ خبگان او جڑا کو نبیا منگا مخ کی تحریک نشو چلا ولیا منگ پا لحق نشو اخیسته اگه تلی دی شا ظلمی دی تا دی قوم مشران دی انشاءاللہ تعالی راضی با سبب یا بنلی وسم من سرا دیر خلق پرابطه کی دی انشاءاللہ تعالی چون ننی کارو شی او دتی دتون خلق کراوتی دون خلق بنور روز او زوب در بنو تا در بنونا اقل تبع استقبال کو ما غزینا و بیت اخوان روز تو القوم کنن وشو او کنن نو بل او روز نا غید پر بم به من تاس اعلان کو تو خلق پر روز یو کس پر نباد کی گا ود بلکہ در بنون غلجو جوړ نبا چې کم زون حدود دی آغا زیبانی ورطا اکم بانتو او دا کم مشران چه کم قربانی ورطا دا براولی او پا دی سیزونو بانی بخفکی هنو چنن بلانکی لالو جین تاولن دیگری لالو زمانگا والا چه حیران شو دا خوشالی خبرمی او بل طرف تا دا خفگان خبرمی چه ما بخفل زکر لالم جین تا نباغا زیر که ما دا عثمان خان عجیب شان مشر وجیدو پا جیر که او دا چا دا پارا دا دی قوم دا پارا التا یعقوب جی پرون را لے دے جینا من ظلمی او جوانان دا خوب کار دے جگا گم ونکو او تبغال باندے ورشو چورو را من دیتا تیاری او انشاءاللہ دا قربانی نبا مخم نالو لہذا طول خب رامن کے نئی دا دے پر رامن ناس دینا دے چوب غلطا پیدا نالی از منگا مخ کے پلیننگ امشتا سمشران راروان دی او اغی من لدا یقین را کرے دے چستاسو کم کار دے پاگی که من لگی او سیریس لگی او اغا کار با
let them apore mungta me information rashi malumat parashi aw inshallah taala cha karba mungte kama hukta ala gaba umshi kacharta nu na beba mung masharan da ge da para mukhi tala yaman tayaru planning ba juro aw pa ga planning ba ni batul qaw pa itifaq aw pa itihad ba ni mukhi mazal ko wariya ke da tiz munga de izat ne os da zmang da ghairat te os tan ke maliku yali te kam as kam kalta pa zati khud pa ma bandi pinza e payaru da ga shan zmang pa noro malguru pa toru bandi pinza bhi e payaru yo pinza pa noro kariwe ho pa khpala zilla ki di kariwe ap de zilla ki kotam stale tanam stau jilam stau پکار داو چاغی ته ور کوله یو پیار به پبلم کړه یو چې پدغه باندې باندې ساتلې خپل ته ساتلې وي خدا دې ننګي او دا بي غيرتي به را سره نه کوله چې زمنګ د قوم مشران ځوانان دای بل چاته د یو چا په وینا باندې جانبوچ کراواله نه دا خبرې مونږه پر زور مزمت کو او ان شاء الله تعالی یو دې مشران نو خاص کوم چې دا کم کسان ولال دي پول کینه چې مونږه په دې طریقه باندې کینو چې دا سیس چې کم دی په دې باندې خپل خفګان دا ظاهر کو او مضبوط کینو مضبوط کینو چې څو پورې مونږ دې مسلې حل نه راوته چې دا غي پورې یاد مشرانو د ځای څخه خبره نه راغلي چې دا غي پورې مونږ مضبوط ناشتي او خوځي ګونو دا د سینه دا چې نن مونږ د قوم په مشرانو د سبا له پدې هر یو کس باندې دا سرات نشي خو نو یو بل د پاره به ودریږو د یو بل په شا باندې به لاس کړو ټول کینئ په اتفاق باندې کینئ انشاءالله تعالی د ښه خبر انتظار وکړئ او راځي به ډېر لږ ټایم دی چې په هغې کې به یو ښه خبر مونږ ته راورسېږو که نه وې مخکې چې څنګه مشرانو ته یې کړنه هغه شانه به مخې ته مزل کوو ومعلینا الا البلاغ